Polisiye telaşa. Başa selamet rahman diye. Ba adab, ba mulahiza, o khiyar şoy. Dede sultanat başa, pakhpil jahu jalal ki, darbar ta tashrif rauri. وزیر با تدبیران جی باشد سلامت تا خوی چه پخار که از غلا غلطیا نیشتا امن ده طول عوام خوش حال ده باشد سلامت زخو اسم داوی ما تا دروغ بی وزیر با تدبیران دروغ باشد سلامت دسر ده امن بی دخار ده کتوال تا پوسو که کتوالا جی حضور دا وزیر با تدبیر صحیح خبره کوي جی حضور پخار کې غلاګانې او ډاکی بالکل نشتا امن دي ته څنګه دې خار کوتوالې چې تا تم پته نشتا بچا سلامت ګستاخی معاف اخر مون ته خو مو آیا کنه چې دا غلا د چا شوی دا زما شوی دا په شاهي باغ کې بغیر پڼو نه ګرځې دم را ګرځې دم چې واپس راغم زما پڼې غیب وي غلو چتې کړې وي چه ده یو بادشاہ پڑی خلو چه تو رشی نو ده دینا دا معلوم شا چه پا ده خار کی یو کورم محفوظ نده که ده بادشاہ سلامت حکم بی نو نن با ده غل گرفتار کریشی زد تا سو طولو تا حکم در کوم چه ده غل ده نن گرفتار کریشی او زمان رو برو دی پیش کریشی زد گورم چه ده کم جرت من خلو چه ده یو بادشاہ نه پڑی پڑی کری دی ده حضور حکم پسرستر کو کوتوالا حضور دا غل دیو نن گرفتار کړی شي د باچا سلامت حکم پسر سترګو ام نن بغل گرفتار کړی شي پڑی پٹی شیوی دی کچا ہوں دغ غل من تو خو نو آغا تب انام ملاوی گی دا پڑی ما پٹی کری دی ما پٹی کری تا دروغ وے او تا تا پتلا چی دا دروغ و سزا سنا دروغ نوے ما گوگشتو سیو ام دتا پڑی ما پٹی کری داری ما سنا دی یقین دی نرازی دا دا بچا پڑی گریبتاری کا حضور غل گرفتار کرے شو کدا بادشاہ سلامت اجازتی نو غل وستا سو کوڑان دی پیش کرے شی غل دی پیش کرے شی غل دی پیش کرے شی بادشاہ سلامت دا ډیر خطرناک غل دے زمن سپایانو دا سخت مقابلے نه پس دا د پڼو غل گرفتار کړی دی دروغ وی بالکل دروغ وی بادشاہ سلامت که اوس می پیرا باندې کنه بیا بتاف وی چې په کوټوال را باندې کړ دروغ سره وی بادشاہ تر تاسو په خوده اعتبار وکړي چې ما په خپل گرفتاری ور کړی دا ځکه دې ما پریدي او بیا دا غ پلان مو نیت دا چپشا ګستاخا زه اوس ته تا وکی دا وی چپشا ګستاخا چې اوس صحیح خبره کو نو ګستاخا زمانم ګستاخا نه دی زمانم ارجمن بکد می خود دی ای غلا پڑے تا پٹی کڑی دی او جی ما پٹی کڑی دی خود دا اصل بچا تا نمبر دا سر جنا دے وزیر با تدبیر در زدی او سوال کو دے با مل جواب راکی وایا سلن غانی بچا سلامت پا خار رو خان کے دا یو غریب سری زوی چاو تختولو آغ زوی تروسا پورے پیدا نشو زا
چې د غریب سړي زوی یو د خزانې نه په لکونو اشرفۍ اوښکلی شوې یو کال شو تر اوسه پورې هغه غل گرفتار نه کړی شو ځکه چې هغه غل په دې دربار کې موجود دی اوس چې د باچا نه صرف پړی ورکې شوې نو هغه غل تر څومره ضروري و ځکه چې دا باچا سلامت پڼې وي د یو غریب سړي نه وي وزیر با تدبیره دا غل څه وایي د خزانې غل اوسه پورې ولې گرفتار نه کړی شو حضور هغه غل دا من پرېښې تښتېدلی دی ځکه تر اوسه پورې گرفتار نه کړی شو باچا تر دا هر څه ستا درباریان کوي د څومره مودې نه ما دا کوشش کولو چې زه تاسو سره ملاقات وکړم د ملکي حالات نه خبر کم ورځ ته ورځ ګرانی کیږي غریب سړی د قبر خواته ناست دی د مرګ په انتظار دی خو زه تاسو ته چم پیش نه کوم خو چې ستاسو پڼې ورکې شوې نو دا دې غل گرفتار کړی شو او ستاسو په وړاندې پیش کړی شو دی نه پرېښودم خو چې پڼې مې پټې کړې نو ستاسو وړاندې دا دې اوس ولاړې باچا سلامت دا غل دروغ وي پس چل ځان د سزا نه بچ کې دې کوکوشې ته وګوره که ما ځان پټولې نو ما به خپل ځان گرفتار ولې چپ شه کوستاخه ته د سختې مقابلې نه پس گرفتار شوې که درغم کنه با تدبیریه نو دا خپې به درله ماتې کړم باچا سلامت تا څوک وایې مسلسل دا غل زما بې عزتي کوي تا څه حکم راکې چې د دې کوستاخې زه سزا ورکړم چپ شه سړی کچکو ستا نوم څه دی باچا تر زما نوم ارجمن دی نه د ډېرې مودې نه تا ما سره د ملاوېدو کوشش کولو اخر څه دپاره باچا سلامت تاسو خو یې په تیاره خوري د زورې څه خبرې غریب غرق دی غریب زما غوندې به دورکار سړی چې اتیا اشرفۍ د میاشت پیدا کی د میاشت هغه پیسې کوي تاسو ماته ده ووایې بس غرق دی نو غریب غرق دی تاسو خو مزې کوئ مزې وزیر با تدبیره دا څه وایي باچا سلامت دا غل دروغ وي ارڅه ارزان دي تدبیریه که ارزان دي نو ستا دپاره یاره به هم د دې سلطنت بادشاه بد زه نوم نو دا هر څه به مې ارزان کړي ارجمنه بکل مې خود به سره وایه ټیک ده د یوې میاشتې دپاره ما ته د دې سلطنت بادشاه کې زه ګورم چې د دې سلطنت حالات ته څنګه بدلې زه د یوې میاشتې دپاره بهر ښکار لازمه که تا د دې سلطنت حالات بدل کړي وو نو بیا به د دې سلطنت بادشاه هم دی باچا سلامت دا څه کوئ وزیر با تدبیره ته چپ شه سړی بیا کچکو باچا سلامت دا یو جاهله او بې تعلیمه سړی به د سلطنت څنګه چلی دا زما حکم دی اله تدبیره بیا کچکو سم کچکه چوچو سبا لا ته د یوې میاشتې دپاره باچا شوې زما ټول وزیران او درباریان به ستا حکم مني کچا ستا حکم ونه منو ته نو د هغې نه سر قلم کا او دې نه باد بریه دې موجوده بچا خو ته څه نه یې خو زه به در باندې بازیګړي واړم بازیګړي چې څنګه ستا خوښه یې هغسې کوه سبا نه به ته په دې تخت کینې یا سریا جو ته رښتیا وې نو ولې زه دروغ یم باچا شوم باچا د دې ټول سلطنت باچا شوم اوس په مزې کوي مزې الا الا هو زما بي بي ملک اجازه او دا دا بي باچا شو او د شهزاده شو د ټک ټک پاکا کا پوزا پاکا کا ګرینګنا خلک بوي چې سټ ګرینګن زوی روړې دي ته خو دې خاطر غدا پوزا لګا صفه اتا تا پاکا بي شکر دې چې پلان دې پته باچا یې سړیا دې خاطر کنو هم خله دې ماته شه خله دې ماته شه نو خو باچا شو مکنه اوس خو یې کنه باچا سړیا خله دې ماتيږي څه چې چلې خو مني چې دومره غوسه پکې باچا څه شو چې نخره دې شو روپې ما سمشا سمشا کما د غومي کار پری خو کنه ورا کما د غومي کار پری خو کنه اسن باچا شي په ایمان چې بل خزه کوم ټیک فا تر څه ما بن راولې څه شو څه شو زما غو راګ راډو دې راګ ما څه خبره نه پوي ما ما خدای خاطر کزما بچای ته ځان لسم اچنا سو پی کابل شي بیا وسکم
او تا ته د خدای خاطر کدی جوړه ته وګوره چې محل ته لاړ شي نو دا عادتونه پرېږده یو خو دا جټانې خبرې پرېږده دا مه کوه داسه کې هلته را پورې خلک ونه خاندي د خدای خاطر وکړه د خدای خاطر دا دا مه کوه زه چې معاف مې کړې غوڅکېږه مه دومره مازغره له مه خرابو بې مرزه تا ته وېمې یمس خو د پلار باچا شو د دې پوزې د له خیال ساته خلک را پسې مه خندوه تا داسې نه چې دغه پلار باچي به د له څنګه یو د سلطان باچا مازغه خراب شوي دي ته وګوره ورته جاهل کلیوال له باچي ورکړه په کار خدا و حضور چې دا باچي هغه د یوې میاشتې لپاره تا ته درکړی وې زما دا خیال دی چې دا خپه تا باندې نوري بار پاتې نشو ته هم مکوا دی یو میاشت کې به تنه نه دننه را باچا داسې کم چې په خپل بو تختی او باچی به ماته پاتې شي او که یو میاش په سلطان باچا راشي نو بیا دلته به ناراضي جیل ته به ځي یا به زیم او دا باچی به وي ولا كرا كوجا ودا تول تو تان زمن غدي را كوجا ويدا تو تان ستار بلار دي سو لا زما را بلار دي زما بلار اس باجر شنه دي او دار سے زمن غدي لاندي را كوجا ودا پوری درو تے دا اک لگی تو وجی دا زما را بلار دي زم غلیشا دی رکڑے تے مکو اے زما را بلار دي را كوجا کی نے پلین دا دیو نہ مگورا پلین دا لے ورے گدی دا کوجی کر زم را كوجا نو را كوجا چے دا خلا پانے ما تکم سوالی خلا ما تے پتا مانے Rakuja! Rakuja! Wait, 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 ګای په ژوند کې په وړین بیزل باندې وریجې او چرګان خوړلې دي هغه بل او د پرو دي زما په خیال را روان دي یانه کا هیڅ جی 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 دا جنې سو بیا تا دا بچالو ما جې ویندې جی واده خو نه ده نه جی نه نه واده نه بیش یه رو خولی ده خیلی اگر اولان دشو اولان دشو اولان دشو ورچه در بدن خبر که بچه رو ورسی تو شب با ادب با ملاحظه او خیار شوی د دې سلطنت نوی بادشاه ارجمن بادشاه په خپل جاه و جلال کې دربار ته تشریف راوړي بلکه باندې مخکې درو څه درو څه څنګه چون ترام جوړ کړی څه کې لاس نه چي خلتي ته وشو دي حضور تاسو درا نو په خوشاله کې زمون ټول درباریان تاسو ته هر کلی وي خوش آمدې خوش آمدې دا خوش آمدې دي څوک زما مطلب دي چې په خیر راغلې ستړی مو شي ته په خیر راغلې څنګه خیر چې ته خیر دي چې په لیسو وزیر پاتې بیرم حضور دا سایکل او پانچري لګولې شي نا بچا سلامت ما کې دي چې نه شي لګولې ما کې دي ما او په تدبیر ما په تدبیر څنګه په تدبیر ځان نه لګي ماسک دي خراب دي کې نه خپل خوند دي کې نه وګړي کې نه بچا سلامت
نه اول زنی مون اوس بچا شما ما فکر ما فکر ما فکر تو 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 زما مقصد دی علم پنا الا راشو سره نه علمي دور تو اوس علمي شو نه خای حضور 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 ما غریب سڑے چکمی غریب سڑی خزر چکمی غریب
هغه چې هر څه ټیکم کوي زما په حساب سره هغه غلط دي، بالکل غلط دي. ولې چې غریبه ده زم غریب یم بل اخرم سستا نه خورم. وای باچا سره نیږي نیږي باچا سره پوزه به نه پرېږدم پوزه دا کش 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 پوه شو که نه سړیتوب څه کړه ما سره نیږې کړه ما باچا یم زه ته روان دي شه ما ته یې روان دي شه راځه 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 تلواربازی دربار تا ورزم انتظار دا بابا مې چې پاچا نه وکړه مور کې ډېر خطر وکړو بیا چې پیمار کار وکړ ناس مې جړلې ورته ای پاچا شو خو هیڅ سخی نه شو نو بیبي نو رښتیا را مې سره وای او تا نه دې یو کله کله والو پرې نو د با هر ورځ په خام خاوالو پرې څه خبرې وې چې ملګې پورې ورځم نو دے خبر شے چی دا سکا باچا دے یا غم مکوان دیر زر بے بندو بسو کم آو جی باچا سے پاکی آئی ولی باچا سلامت دا دا بدیا سی بس لیک ملا ملا دا دا خیر کینی وزیر بات پیرا جی باچا سلامت یار تر دې سلامت نه باندې نشوي کنه یم یو ورځ به ګورې سلامت وکړم سلامت نو زور زه تاسو ته سو یم ارجمن بچا را ته وای کنه ډیر خدا له پنا دا یو یاد مې د دې علمین دې نه وري یعنی کا دا علمې دې پلار دې کني کدي دې چا وخت را ته علمې وي ما فی غور ارجمن بچا یم که بیا خلاص وکړه نه په ایمان چې بازیګړی بدل باندې اړو ځان پوي کوره دا دوه دې ښه خونه ته نو پاسمه مړه په خبره نه پوهېږي مړه سړی یو ځل خبره بوري او بس په ذهن کې واچي ستا ذهن دی کسه دي پوهې خبره دغه دې د کور راډیو خوښه مړه ما ویلي دا دې څومره ورځونه دا دې زه باچا شوې ما چې وزو د تاسو دا هم سور نه دی کړی چې ته د پاره لږ د خوشحالۍ سره بندوبست وکړو دلته چې ته دوپړه واچې نشه چې ما ته لږ دلته محفل جوړ کړي ستاسو حکم یې نو دوکړه باچې دې سره د خواجه سره دربار کې پیش کړی شي د حکم تعمیل دې وکړی شي خواجه سرا سره دوګلو باجو حاضر دی جناب ښه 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 راځئ د حضور په خدمت کې سلام پیش کوم خپل کاروي شروع کړئ شروع کړئ شابه یعنی کا دوپری مارا دوپرا کو کا گوڑی چی کنا بلکل جی زا نخبلا کاروی شروع کا شابا ورلان دیو زا زا دوپرا شروع کا کاسا کاری اے بکا مارا دوپرا ہم سمانی چی کا گولی ما تا گورا چی دسنگا کا گو ولی سچن لے دوپرا کا گون سا قیامت خونے دے مارا ولی سبا بدا کا بدا سا دا خلک نه غږیږي سر مونږ مو غږو کنه ولی زه دا که شه ما کا ګوره چې څنګه غږو ما چې ستا کا ونه بیا کا وای دا ګوره ما ته دا څنګه خلک یې مړه چل په درځي
باچا صبح داسه کا گئی مالا جان سے بس کو تنا لگے کل کے دیکھو پولیس ہوئی جو دا تبی دا خیلہ سنگا پاکے گئے تبی مادہ نا سو خوئی چالان
جما خالي پخ ډیر خدا هو غوسه کیګم گرفتار ٹماٹر او نور دته وسوسدي چیکه ارته چیکه شابه دا هجي ګوپي دي او باټینګن دي او باټرنګ دي ها دا سه بوکي جي یو دله دله بازار ټول سودا په یو بوره کې واچي خوشي کنه دې دیش اشرفه خرڅه کنه جي او په دیش اشرفه خرڅه وي بالکل خرڅه وا بلکې په اتیا اشرفه خرڅه وا تا ته اجازه ته چې زته نه تاسو د کومه چا په پلان باندې تاسو پورته شي کولی خوشي کا وام چغو باسي کا نه وام دې چغو باسي کنه هغه هم چغو باسي په چغو نه کیږي بتدبیر ہے دا چغو کار نه دی بالکل عالم خو شي کنه مختدی عوام مختدی بچو کو څه ته جوړ نه کړ ته به تاسو کې سپایان را دیګو سودا باندې په بورو کې واچي او چې څنګه دی خوخه اگر سودا کرتا وا په لبا چی کې زما په با چی کې تاسو ما پتی ته وته لاړ شو شابه ګورې نه په بورو بورو به ته درولې ګما خو دارا تمہاره چې په دې خرڅوا بارو اے بارو جی حضور دارا ته وایا چې وخت دا کډړی شاهزاده سره ولاړ وی سی وی ده اگر اته وی چې زما ډیر خوخه او چې در سره کویدن کو دا خبر ده او هي ته شاهزاده پری ده وا زه کوم ارجمن بادشاہ په خپل جال کې راګیر کا او خلق کې برتی کا چې مټی مو مضبوطی شي جی چبری روا نو وتیری پات تقدیر دا وېما او د مهنه بد پیدا شو قسم جی جی حضور ستاسو حکم په سر سترګو باندې ها زو شو تا بل دې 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 شتا نه ماده په مټ تا پرتین دې باندې دې رښتا ماده نه بچا سلامت یو معصوم دریا ته پریوته او هغه میرا وخکو حضور ته بالکل رښتیا وای زو مال ته ما تال ته سکون زما الته جی ډیوټي وا او کله چې معصوم وبو ته پریوته نو ته په معصوم پسې ورته پړ ته معصوم را وستو او جی ما دې را وستو دروغ وای دا مان ته بستر ګوم نه لیدل دې دروغ ته حضور پدې کې نیم اقدار دی انعام زینا دې سوي دا حضور دې
دی ٹھیک ہوئی جی زما خیال چې کوټوال ور سره وکړه کوټوال ور سره وکړه هغه دې یا لکه تا نه څه انعام درکړې شي یار جی زب سوې منو وایا وې زه سوې ما وایا وایا سغوارې بس جی انعام را کینو بالکل بالکل انعام در کوم خود دې پر خو خلا چې نیم انعام در کوي وکنه ولې من نه کې حضور نو استخا مخه انعام غواړي ولې نه نو بس ټیک دا بچا سلامت دې زما سر د نیم انعام حقدار دې نو بیا وګوره سغوري چې درکم بچا سلامت زغوارم چې لس چتري دې زما په سر وهلې شي دې خرګدا دې سغوري اشرفې چې وګوره نه زه چتري غواړم لس چتري وان دې په دې دواړو تقسیم کړې شي د حکم تعمیل دې وکړې شي مړه حکم تعمیل دې وکړې شي خو بس په خپل به تعمیل کې کوم کنه زه ته وایم واقعي چې بادر سره خزانه خالی کول نه غواړي چې ترې غواړي ته چې خزانه خالی نشي خدای خپل سره دی نو هغه حق د خپل سره یو سلور سوم یوالو بلد شما و کسی دی بیاد سرا وی وی نیزیانی وی وی پینزه بسا بسا دا اخبال زه یود ریگا دای ما شبا مندکا اخبال زه یود ریگا یو پرشی تا زمون دا خزانی خیال و ساتری زه که زه تا ته انعام درکوم راواله ځه خفه نه شې کوټوالیا انعام انعامې پوه شو که نه پارو یا دی او آقا زوی دی وی چه آقا ما تا پیدن که زه پوسی خواندو کو ده چرگوٹی خبی بخپل نی او وی ما تا ای چه ده کویدن کابل شی کنه بیا بدا ده کویدنو کم تو گورا بی بی ما را دنه چه دادا با من لکه ده چرگوٹی خبا وی تو ورش کنه هم نسه دوڑای روڑا او گیو زورا سری سر پلات نو کر نیم ویش زانه سرک سکر پلاتی داخل اوسته ویم ده باچه خدشوی خو ما خوار وکید نیولی ورشه چتا چتا چرګرا ته حلال کا ها جو تم له نور بچانو غوځه کې دا आवाज ورکړي اما څه صاحب سکر ساتي ته خوري جوړي خو خو نه کوي جوزا ها سما مر چکای څه دوی دغه دی نه دي سانو کې سره لک پر چکې کوم چې خو نه سوځي دا دی خوکلو خدای راته وایا ترجمان بچا د پارو سره ملاقات شبی دی وکنا نه حضور لالی د کاته بالکل دی شوی بیا ته یو کار وکا ته ورشا او پارو ما ذکر باختر اوریگا زسم ترجمان بچا پوی کوم بیر خد حضور او خبر اورا محل تبا یو خواجه سره ولیگی د ملکی د پرا چې کله کله ولا غوګونه ډکی او شیطانی ورته کوي کما خزه چې خپل سړی ذلیل کی ناغه ټول عمر ذلیل کرسي ډیر خد حضور ترجمان بچا ان شاء الله لګي روزي دي بیا بدا ټول باسي سماوي سما ګیره باټه دی را ای دا را شو ګل دا اوس ګل دلته ودی
دربار کی ہوتے دے وزیر بات ہے بیدہ جی حضور جی حضور ایسا کہ تو خدا سے ہوتی لگا چھ گوپی دے کھوڑے دی نہ صرف گوپی میں نہیں کھوڑے لے اسے تو سرم یہ خبر پورا پا تخلیہ کی نہ پا تولیہ کی نظر خبر ہو لکے تولیہ نہ حضور تخلیہ دا سی شیری حضور زمان مقصد دے پا پردہ کی مارا پردہ کل پردی دا پا دو پولا پردی تا بس مٹی ہو پردہ پا نچکے مارا حضور زمان مقصد دے چی پا تنہائے کی نو خدا سی وای کنا دا دی دی خونی نا خودی خبر دی دا سی جوڑ کری دی تب این اس پو گوڑا دے خوڑ لی دا دا گر اے وایا دا گر دولگ دا دے لکو دا سو تولیا کشی منگا لکا دا گر کو دا سر دا گر اے خبر کو دا گر بگلو گا گوی دا نا حضور بگل تا ضرورت نیشتا او تولیا نا تخلیا دغه کنه مړه تا ته دغه کنه نن سچې په یو دغه شی دی کنه مړه یالو کو زی تولیا شی دی دغه شی دغه مونږه د خبرې کو دغه دی زی الیو زی لری لاند شی هم ته بهر ودرې دی مونږ خبره کو دې خبر چا و چې دا کړي د خدای لټا کې د خدای لټا ټکا نه کې په څه ته بدل څه دی دا دې کړي او خبره کو څه کوي حضور هغه کني زنه د پارو دا کنه ولې دا ولې چې چلو شو کني زنه وي څنګه چې په ولې خیر خدای دا هیت ډیر زیات خوښ شي وي پتا مې نه دا څه ته ما دا پیر نه خدای وونه دي چې موږ له بکارو غوري دا څه کې دا خدای نه بخدا او دا څه کار دې کنه دا غوې پوي کې دا دا غلي دا سره دا کني زما پوي کې اخو زما محل ته زیاد دي اته نه خدای ته مې هلوي په شرمونه مو شرمې یا نه به زی حضور اب بالکل نزی دلی پر زیبا دی بزو خواجہ سرا ولی گم خواجہ سرا سوک دے خواجہ سرا یا دوم سے خواجہ سرا نم در لگت تلزم بیو کرے چی خواجہ سرا سوک دے سوک دے خواجہ سرا ای سوک مشتا خواجہ سرا خدے دی بیخو بنیاد و بازار پا گڑ ورد سرے مازد بیخی کار لگی کلیو خواجہ سرا دیو کلیو ورد سوک نشتا خدے خبر چیز درمانی شیوی دی کنیزی باچا سلامت آداب سلامت هم نیم او نه بی ادب ما خو کته وین وسیم بنو یو خبر می اوریدلې ده څه خبره باچا سلامت دغه دې اسې نه چې مور ته وي نه مې مور ته کور مالته نه خبر نشي نه مې چاته دغه دې شرمی کما باچا سلامت مې شرمېږي دغه دې کنه ما دا دغه دې بړې سنگه ده ته ما سلامت خبر او کې شرمېږي ما ما سينه چې هغه پیریانه ده نه خبر شي نه باچا سلامت ما نه بنه خبرېږي اسی خبر مې دا کوله کنه چې زما دا پیریانه ډیر زیات بد شي او ته زما ډیر زیات خوخه یې دا سي رښتیا وای نو ولی زه تاسو ته دروغ ما تاسو دې په خوده بارو کوي کنه چې ډیر زیات مې خوخه یې باچا سلامت زمام ډیر زیات پخې ا ته دی خودی وې نه واچو چې شي شي دا وې دا سي جي راځي چې دې را دې را دې دا به څه دی ملګری په خدمت کې حاضر دي شما نه یو ته څه کې زه حاجه سره ما او ستاسو خدمت ته راغلی ما پاجه سره د څه کار وکړ بس په دیوار باندې سپیا کې ټپلې دي هغه راوړلو چې تنه په لاندې سر سپیا کې تا چا ټپلې دي چا ټپلې دي خو ما ټپلې دي ګره ولی نه نو ته مونږ ته ولا چم چبان کا پیخه ده چې سپیا کې ټپې چا ولی راشه بس زه باندې نه زه باندې ما کوله باندې باندې چې دې چا نه دې نه نه کوم څنګه ګونه ولی وزا وزا څه چوپ شه دغې دې را شو زه وای ګور دا نو څه کې ما لاوند نه دې ارجمان بچا ارجمان بچا وکړه څه دی څه دی پرې دا مړه خوته سړی ته پرې دی مړه ارجمان بچا دربار دی دربار یو فریاد دی راغلی دی مړه یو خود فریاد دی نن تنګ راو زه بچا څه شو مچ خلک ټول سپیر شو اواز کوم ته مړه نن څه دی یاره دا حکم تا بیل دی وګړي شي څه تکلیف دی تا بچا سلامت دې بجلی بیل نه ګران شو غریب سړی بیل نشي ورکوای مور کو کنه بیا نه بجلی کټ کیږي حضور نو کټ دی شي ګرمي ده حضور بیا به ګرمه کې ما شکرې ما شم د خدای مخلوق دي کنه هغه به شکرې ته زما شو ته بندې
خلق عوامو حق وي او ته د ماشو رزق باندې دې ماشو د رزق باندې په جرم کې فورن گرفتار کړی چې سم دې اوټه کولی شي کوتواله د حکم تعمیل دې وکړی شي حضور ما پسیم ری
دیر فریادیان راغلی تا حضور بل دا خبره دا چې هغه پارو دې ډیر یادې کني ز یادې هر وې معفم کا بس ته زوس ګور نیمه اور اسکی خبره کوم په دې مړه خبره وره خاص خبره سده دا دغه نه دا سده شاهزادګي ما جبینا په ایمان دا مې ډیر زیاته خوښ شوې ده نو حضور تاسو دې ګران خبره خو نه ده خواجه سره مور لګو او تاسو پیغام بور لیو سی خواجه سره سوګ دی سوګ دی حضور خواجه سره درته یادو بس زمړې خواجه سره یار څوک دې کنه بس تیرو لیکه زبا باخ انتظار کوم بس حضور دا واو هم که طبيعت نو ټیکی کنه نو لیک دربار ته تشریف وروړې کنه طبيعت ټیک بس مړې ټیک دې ځه دربار ته ورچو ځه پیښه راځه او نو څه کیسه مې کوله او د ځنګل نو چې ځنګل ته څنګه وره کوم کنه تاس داسې یني مخامو شم یو ځمړې مخې لرا او دیو مړه چې ځمړې مخې لرا کنه بس ورټوب کوم ورټوب مې کوم مړه سي بچتا بس رو مې نو مړه لکه نه مې نو تاونه مې تاونه مې مړه چې ومه وښتو کنه پاتې نه چې کوم یې تامې وښتو دا تنگ تنگ نه سي دا څه چلې حضور سما په خیر کې فریادي دا څه کوي دا څه کوي جرز غږی دا جرز غږی دا فریادي دې پیش کړې شي پاتې حضور نو باندې کلا شي دا زلالار څه یو چا دا نخلا کړی دا ما ته پته نشته حضور نه چې تا ته پته نشته نموس برګانو یا نجومیانو چې مونته پته ای بچا سلامت سدی مې بچا سلامت زه به تاسو دوی سره کوې دن کوم نو چې اوس خوده پاک زیرا کړې دي ګلینګن او ما ته وې چوم دي جنې سره ودا لا کوې دن کې نو زه سو کوم نو بچا سلامت زه تاسو دوی سره واده نه کوم زه تاسو سره واده کوم اے جی ته زما د غوسینه نه خبر چې زه د تسلی مګه کوا زه بچا یم ځان پوي کا په دې خبره پوي کو کنه پويږي ٹھیک شو بچا سلامت تو چی سوائی جو پہ سو چکم جا تو سو چکا جا تو سو چکا بچائے ماں ماں تیرے بکے سو چکم سو چکا بکے لچارا ہوتی بچ ہاں کوا تاوائی اے تاوائی د سلطان بادشاہ در اتو په خوشاله کې زهر کلیمه وزیر با تدبیرا ما اوریدلې چار جمن بادشاہ درې خیال نه ساتي غلط فیصله کوي او په محل کې شکونه شروع کړي دي تا لاغه نه گرفتار کړي حضور ګستاخی معاف ما ته هو ستاد گرفتاره حکم را کړی دي سپایانو سپایانو ته आवाज ورکول فضول دي مخکشه ورا با تدبیرا ته زما وفادارې ما سره غداری مکوا دیکھ دا غدار ایسا دی زد بادشاہ وقت دا حکم تعمیل کوم روان دشا سلطان بچا ما سره دا غلی وی تا تا بی ما پیر یعنی خطی بیسا دی ارجمنی دا اسو بودا دا خودی خاطر کا دی ارجمنی نا خوب بس دی بنی شکن او سورا تا بادشاہ حضور وایا کنا کنی پر ما چا دی پورا کشلم سسسو هغه سلطان چې په بچو چې زه کې دا چې او تاسو سولې خو زه به ستاسو کولی د سلیخ ته خوته ځوړم دا ما دادو دی خو زه را دا وادو نه کنه زه مته سوچ ویلې دا د تدریس په په خو دې دا په دا پاک کړی نه کنه خو دې راستي کې دا نه لږ کې دا پوه شو کنه زه ته مته چې هغه شاګرد کې سره ملوشم خپل کار کوم نه شہزادگی تاسو پردې بالکل بالکل دادم خوې
اسیم ز بادشاہ تا ډیر سی اتو کو بادشاہ سلامت تال زما پلار بچی در کړه او تا غکیت کو نا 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 زیاته خوستا پلار کړی دی پلار چې زما غوندې سړی دی تخت او تاج ورکولو او بل خبره دار چې ستا پلار دا بچی نه چی چلولې بچی ز چلولې شم ز او ولا چې دا غنه خ چلو شہزادګی بادشاہ سلامت ډیر ښه انسان دی زغم تا غسر وادو کا نکې دی چې بادشاہ سلامت ستا پلار رها کی او کنه بالکل صدا مرزانو چون خو دانو غټلې یار نه چاته مرزانو خلته تختولې و زه بس ټیک دا زه په سوچو کوم بیا ولرته به سوچو نه خبره وتی دا پرې د سوچو نه بس ها کوا اے خو دې را ټیک دا چې تا ها وک کنه لار باندې په مکه سات پرې دم او خبره کوم که وګی شي ونه دغه چولو تر وانه زم یو پیاله نشته یو کندول چولیو خرم شو پړیا جو زه چې زګه زریشتیاوی من کے بیریانے حضور تا چو ویلے زخ برشم باچا سلامت وی چیز ما خپل خز ډیر بدشی او چې دوی ما دوکم نو هغه بس د کور او شړا هلو خدایا ای خدای ما ته پته وا ما ته پته چې له ما سره دا ټوک کوي خو خیر خو دې دې رپورټ ترا ودی کدی ما هی جمع نه نه کو او د سیر کو چې ته روانه کړو خو زم من کے بیریانے حضور یې دې جی راځه لوک ټکی نه خبر تکوم جی تاسو نو سې پیری ډاکټر علا ولا تا ښه جی دا څه ګری دا نو نه درې دا خلې دې څه خېسته سپګل لټای څه خېسته لاس نه دی دی که په کې یې نو دې ته خبر ده ته کوم نه خبر دې څه خېسته زه خو دې را کړې دې څه خېسته زه خو دې را کړې دې سم شاهزاده دې شاهزاده رنچ ولا دې کوم هر سترا کر دې تیر دي دا وخت وخت ګساړي سپیا کی دي چيلې دي را کرا میخي دي را کرا واغاني دي را کرا پيرا کر دې شي دي او د الله شکر ته سوال خو دې بچي نه کرا او دا ته چې کور دې کم دې کې سما کور نه ما هلي دې سما مور او بلارم دې ما خدمت کول او سې ز خدمت کوم ټیک تا د ستاسو د سر په یو شاک کوې دې ته تیار چې تاسو د شاهزادګي ما چې بيني جون بچ کړي زه کوشش وکم کته ورته جوړ شه دباچا سلامت په حضور کې سلام پیش کوم کم دې پیش کا کنه سبا چا سلامت سره خخا تم را سره پتولیا کی خبره کول واړی تدبیریا جی حضور تب ادا سے کارو کی تولیا بندوبس موکے او ور سره د درې سلو رومنا صابون بندوبس موکے حضور د شازاد کې مطلب دی چې په پرده کې خبره کول غواړم خبرده کې ماړې پریدا دا کومې خبرې کې لګیا ته د پرده کې داسې شی دی نن فارو ډبې وایا سوي لغاري تاسو را واده کول ته تیارې تدبیریا چې حضور کوم بارک مشا شازادګه واده ته تیار شو زه ما شرط نه شرطونه دی وایا ما تستا هر شرط منظور دی به شرط می دادی چې د دې وزیر با تدبیر پځيبا زه وزیر با تدبیر ما تستا دا شرط منظور دی با تدبیریا تبا دی خپل کډین غاری او فورن به دربار نه وزي فورن دا څه کې حضور زه خو ستا وفادار وزیر با تدبیر ما ما د نوکری نه سلو باسه د شاهزادګۍ حکم دی نن نه پس به وزیر با تدبیر زما شاهزادګۍ وی زا زګین پس پیګ مو کې دته نسوار چوم دوم رنګي بوا چې دوم رنګي چې سر بدر پورې دی خپل وباسا ولا عبد الله شهادت جاي ولا ارد زكنا دي غركه چې غركش ستاسو حکم وسرستم او زما دیم شرط دادی ته په دې نه خزل طلاق ورکي او یا به د مهل نشو هل به زتا سره واده کوم ما ته منظور ده اگر پیرانه اسیم زمانه د خوخه
ای ته صرف او صرف د سپیا کو تپل وردی نور په هیڅ نه پويږي ابل ورته نو ته مال یو پیاله چای پخې ته وته وګوره د چینو په ځای پکې کورکمان ولوشتو ته دا اوس وګوره نو بس ټیک ده ته دا کار وکړه زه واده کولو ته تیار یم بس تاسو ځئ او د واده تیاری کوي یو زه پیر یا نه شرم او بل خبر ده چې د بچا سلامت نه ملګو ته ولګي چې دا ټول بچي ما په سولي کې ځکه چې ته بیا ملکه یو زبا بادشاہ یې بس ټیک ده ټیک شو خدای دې مان ته خیر کا یا الله ستا لاک لاک شکر دې پروردګارا چې دې پیریانه نه می خلاص کړو په داسې شهزادګۍ مې واره رب العالمین شهزادګۍ سر رښتیا ده ملکه حضور بچا سلامت تاسو له دوکه درکې زیو خواته ولاړو او ما په دې خپل ګناګار وګونو ورېدل وېما وېما خدای دې یو نه دې پور ته راوړې کنه زه به زه سره پوښم حضور خو چې زما نوم ورته وانلې ګني ما به وژني نه نه ما ته سلام مو سلام علیکم ته مو دې کته هغه چا نو سمه ته راکړه کې هغه دا ما ته بینه ده پاره ویم دې به مال ته نه چې زما د خپل تاسې دې او تاسې کوي ویم دې به چې راشي کنه نو په ټول تران نه راځي څنګه نه اے او اے په مال ته او زه به مو خو دې خو دې یو به دې پورته را نه دې کې تا ګوري چې څه څه کوما څه چندې دې په خور را ته ګوري خیر خو دې تا ما دې بینې ته سوي دې چې زه خپل خزر ته لا ورکم او بالکل نو ورته دې وته به ویل نه ته ما ته دې بچا ما بچا ملکه سره هغه جوړیږي ځان ته دې کته دې ویم دې دې ملکه نه کومه چې په باندې ځای هم تا کې اه وای کوچنی یو وای چې پته نه شي وای زه درو وای ما وای وای هغه دې ځکه چې په ټوله ټوله دې ملکه دې څنګه وای دا باندې شي نو سره نو کې دا باندې دې نو دې ځای دا تا په دې نه راځي دې راځه ما پټه چې دې دې ته دا اه ما زه ته ملکه دا ما پټه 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 دا پټلې چې د 2050 دستینا هاي هاي هې دې شو ته راغور دي په غریبۍ کې ته سره زوم ما سمپیا کې مې چپلې دي تا په مې چلولې دي او چې بس بچا شوې نو ما پرې دي او دې چې دې په لاره باندې ما چې تلې کې وای دې ما دې جنا راوسته او د شاتو مچو سره وتړې دې ته پته ده چې شانس دې جوړېږي دې شاو دې شاو الله دې دې حاضر حاضر شاو مکه شاو مکه شاو ولې دې دې زه تا کوم څه کړ وای دې وای دې وای دې یار منم دې منم دې شاهزادګې وې خدای راستي نه ده ملکی قابلې ته څه غوړ وته دا څه غوړې کده اوس ما سر لا خلاص کړې وې نو به دا سر خلاص کړې شاو څه ماجی ماجی تا تا او دل
امتحان دے اور زب پد امتحان کی ضرور کامیاب کی گم بورے زما خو ہمیشہ دا کوشش ہو چہ زخ پلا رے آیا سو کال اوسا تم ہر چا سر میں برابر سلوک کرے رہی چا سر میں ظلم نہ دے کرے پاتش دار جمن بادشاہ اور ہزما حص نشی بولے شہزادگی دربار تک تشریف نہیں روڑے دربار کی پیش کرشی حضور زر آدم اسے خواندو کو تو خدا سے روانے لکچے خر پور چاری نہ تڑی حضور دا چار گھماتا سو نیزہ کر دے نہیں یارا سلطنت اصلی بادشاہ چل ورزی نا وہی مانے چل رہا جی تپاسا ورشا ورشا بگا شہزاد گیا تو بچے بادشاہ سلامت تھی گواری دے رکھ دا حضور حضور دے گواری حضور زبا پلا رہا رازا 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 کتنے بھی لگا لے کنا ما در پاسی پکت کول پتری وخل در پاسی در تلما سنگے طبیعت تیخ دے ٹھیک ٹاک دار آتا ہوئی چھر تا تلیوی ماچا سلامت ہستا سو پر اکر کرنا آفری اس میں اومنو دا چھ واقعی اتما سر امی نکے دار آتا ہوئی چھ پلار دل پریزم ہو کنا پا ایمان در دویم چھ پانسی کولو میں وہ خیر ترا با نگرانے اس بدا دا سی کارو کم چھ گڑی بیزی بولو والم بسا دی سرائی او پای دی خرسے مزی بکے بس چتوے نو بس جیل کدی پرو تھی ایس خبر نشتا لٹولی باچے گو تمہیں اخبر پلان ہولا بولا اس پتا سم گو تولا گا ولی نا ویر مدار دری وانا کوچی بیدر للا گو چرتے ہولا گو کم دکی کوچی ہولا گو اس پتا تولا گا زیرہ تخیجی چرتا
مبارک شه ټول بچی زما شو اوس په دې خوشاله کې تاسو چکر لګوي او موږ دواړه به چې کوم دې نو چکر لګو دربار برخاس ادا لا پاز ادا ای ها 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 تاسو سوې زه بالکل ټیکوې ما شاهزادګي ورته د ټولې پاچای کاغذ د خپل پلار نه دسخت کړی دی ته زغم مکوا زه پس چل ورځم او دا بادشاهي تېلم او ته خپل ملګري په خپل مټې کې واخله چې هېڅ غم ونه کې خزانه زما په مټې کې ده او دا خلک بدله زه په دولت واخلم په دولت ډېر ښه را غوږ را دې خواکه چیزا ما استاو به تقریبا یو شپیت نکاگه نتره لیکی دیشی داغم نکو نیزو دارس کم اکر چی نکا پا وقت که دما پلار مونجو بلکل ولی نا ویم اگه تا گواری نو پا سلطنت که باید پتواری برتی کم بلا مال با گتی بلا تیتا هیچ ضرورت نیشتا تا مال پا خوام دیرو خلق و خوالی دیگه ستا خوخا لبا چی سنگ توی اگرنگ بکو با تو بس بیغم اشا او زما خیال چی داسی و کنو دیر خون بو کچی داسی و چکر بولا گو داسی پدې دربار بربار کې داسې دی دغه طرف نه در په سوته وي هغه خلک چې ادا چې هغه سي هغه خلک چې به ګرځي راګرځي سر خوړلې نمونه هم ناراضي دا پاتې مړې دادا دادا چې هر څه یا یو ضروري اعلان واوري نن به د ارجمن باچا تک پوښي کېږي او ور سره به د شهزادګۍ سره نکاح هم کېږي انتظامات مکمل شوي دي بالکل حضور ټول انتظامات مکمل دي نو بیا د باچا ارجمن دراتلو وخت دی او ټول تیار اوسئ غریب د نرا نشي وریجو نه خوري ګینې خیر هم نشته نه به راځي ویم په کوم ځای کې چې د دې وریجو پوی پیوله کې په دې خوار غریب کړه نو بیا پچی نیولې را خطای ټیک ته زو ځکه هم هم پچی نه دراوړي او یعنی کې کوټولیا د نکاح نه وړاندې مې د محفل موسیقۍ بندوبست کړی دی که نه هاو حضور او ګوره دوکړی والا خو ورته صحیح راغلی دی که نه هسې نه چې بیا دوکړی ته کښېنه تاسو به وګورئ کی نو بیا دې محفل شروع کړی شي ډېر خوند وکړو ډېر خوند وکړو ځه اوس ته ځه پیسې به یو میاشت پس درکړو ځکه چې خزانه خالي ده ځه شهزادګۍ خوند وکړو که نه ډېر خوند وکړو مازول بچا د باریابۍ اجازه غواړي د باریابۍ څه شی دی ما سره خو نشته شرم مالا نه تا نه پکار دی چې
چې د دې تخت او تاج دپاره یوازې زه نه تا خپله ښځه او زوی م بندیوان کړی دی. ښه مې وکړ. ته خو ما ډېر راغوښتی چې شهزادیان سره زما نکاح کېږي چې ته موجود یې. او زه نکاح له نه ستا ګرفتاری له راغلی یم. ما څنګه ګرفتاری؟ زه باچا یم باچا. دا بادشاهي زما ده. که څنګه کوټوالی یا؟ په دې کاغذ ستا د ګوتو مهرونه لګېدلي دي او په دې دا لیکلی شوي دي چې ما خپله بادشاهي سلطان ته واپس کا. ما سبق نه دی ویلی نو ګوته به مې څنګه لګوله؟ زه بادشاه یم بادشا او زه لیونی یم چې په دې بادشاهي کې کلی وزیر یې. زه پرې خودی شم او زما بچي او ښځې هم ځان سره راوستې دي. خو دې ته وګوره دا بچي یې پرېږده. ته د دې بادشاهي قابل نه یې. چپه چپ چپ بل خبر ونه کې. دا بادشاهي هم زما ده او شهزادګي هم زما ده. مله یې ته خو نو څه حیات پوهېږې. ترسو پوری چی ارجمن جوندی وی د سلطان یو ویخته ته به م څوک ونه ګوري. یو ویخته ته یو م ګوره که څنګه ونه خوځی د دنیا را میدان ته چې پته دې ولګي. بچا سلام سلام بچکو تو نه لگی تو نه لگی بچا سلام سلام خیال له جوړي زما مفادار واشه دې گرفتار کړي چیز نو کوم نه خوځي کور دې دی او ته نه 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 داما ډیر خو کار جمعنه تاسو ما ته پانه جو کا قربانی ورکړ ستاپ ما ډیر احسانات دي بچا سلامت زما پستر کو د لالچ پر دې راغلی وي. ما معاف کا. ما معاف کړه. ما معاف کړه بچا سلامت. زتا ستا یو سوال کوم. وای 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 خو انکار برا نه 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 پارو زمون په دربار کې زمون په محل کې چې کوم کني زدا هغه زما د دې زوی د دې ګرینګن زوی ډېر زیات خو خدا بشي هغه به ولا واده کې واده بشي واده بشي. او دویمه خبره چې ما به په خپل دربار کې نوکرې خدای دې وکړي چې پکې جارو والد او پکې جارو وام خو ما به د دې بادشاهۍ نه نور باسي. ته زخمي هېڅ پته نه لګي که ته مړ شوې نو تا به زه څنګه نوکر وم. نو که زه مړ شوم خو بس زه بیا لاړم که نه خو که ژوندی وم بادشاه سلامت ګوره دا ارمان به زما پوره کړي. بالکل زما تا سره دا وعده ده. وعده دي ده؟ بالکل زما وعده ده. ته خپل وعدې نه خو به رسته کېږي. نه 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 بالکل به دې نه رسته کېږي. نه نو دا تلوار ته ما په ترخ کې نیولې و. خدای دې مان ته خیر که سلطان باچا زه ده ته په خپو پریوزم زه ته نه معافي غواړم. ما معاف کا. ما معاف کا بیبی دادا ریانه ای جیب تمہارا ریانه ریانه ستا نہ معافی غواړم.
ما تا سره بے وفائی کړي ما معاف کا معاف کړي دا بتا سره چریم ز بے وفائی نکوم زتا نه معاف کوم تا له بز د مرګ سزا در کوم زکه تا ما سره دو کو کا بچا سلامت دا مې د دې د پاره دو کو کا چې کی دې شي ته ما معاف کړي او ما ځان سره د تورې یو غلام ساتي ما تستاسو غلامي قبول د بچا سلامت او جملا دا تخت او تاج دا زمانه دی صرف د دې حفاظت د پاره مونږه خدای درته را لېږلې یو بچا سلامت زه پوه شوم چې دا صرف او صرف د الله دی مونږ بیا سې قبضې اچولې دي حالانکې هغه به زمونږ د ګوتو نه زمونږ د سترګو نه زمونږ د وجود نه فنا کېږي یعنی مطلب مې دا دی چې مونږ به دې فنا کېږو نو په دې خبره دې زه د باتدبیر په ځای تا باتدبیر کوم خدای دې مان ته خیر کړه بادشاه سلامت خدای مې عزت وکړه مبارک دې شه مبارک شه او ستا پارو مبارک شه ګړنګنه ستا د پاره ما ماګه بچا مینه زاری وکړه پاسې کو د پاکه کا پاسې چې ما هم تزو پاسې د پاکه کا پاسې دې ته وابه د پاکه کا پوزه دا وکړه خو نه خبر نه لیدي گوزنی تا خورا گوزنی دا باطل بیره دی نیدی دا دا غیر ما کنه دی دا باطل بیره نیره نچوز پیرا بند کم جیمه و ستاسو مخی و تصویه دی نشان پورتوالا تانا تا غداره پا جرم که سس ازا در کم ماما کی باشه سلامت ماما کار پیتیو باسی یہ خود ریگا ما فی دیگی خیر نیره ما فی دیگی ٹھیک دا ما د وزیر با تدبیر په شفارش تماف کړ آیا ونیسه دا ونیسه دا ونیسه ما غره ګوتري کا جی پاشا سلامت کستا سو اجازه تي نو زه خپل پیر یانه یې نه زه د وزیر اعظم خبرې کوم د کړې دا د محلل کمره مو ته راکوي لمه بالکل تا محلوما غده چکم که تاوی گمبارک تشکریانه گمبارک تشا دادو